د پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمان دی اکرمو اولادکم رواه ابن ماجه. لکه څنګه چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم و اولاد ته د پلار د خدمت، د پلار د احترام، د اکرام، د عزت درس ورکوي، هغه پیغمبر علیه الصلاة والسلام پلرو ته هم دا امر کوي چې د خپل اولاد احترام، قدر، عزت او خیال ساتي. زموږ په معاشره کې خو پر دې باندې موږ ډیر زور ورکوو چې د پلار قدر، د پلار عزت، د پلار احترام، لیکن بل طرف ته چې پلار د اولاد په حقوقو کې لاپروايي کوي، پلار د اولاد د حقوقو خیال نه ساتي، پر دې باندې څوک خبره نه کوي. نن سبا په معاشره کې چې موږ ګورو دا پلرونه بې شماره ځایونو کې د خپل اولادو حق تلفي کوي چې د هغه یو غټ حق د اولاد دپاره نکاح واده کول. اول خو د دې دپاره په کوزده واده کولو کې ټال مټول کې وخت پکښې باسي، سلا بلا وخت پکښې باسي، د یو جاګیر د یو سرمایې د ډیرولو دپاره د دې ودونه شاته کړي دي، د خپلو کارو دپاره، د خپلو سفرو دپاره د خپل اولادو دغه کوزې او ودونه شاته کړي دي. که چیرې یو پلار تیار شي ودې ته چې د خپل اولاد دپاره نکاح وکړي، کوزده وکړي، هغه که لورې که زوی وي، بیا د هغو د اختیار د سلب کېدو د وجې څخه چې د دې څه دغه اختیار اخیستی دي، د دې د حقوقو خیال پکې نه ساتي. ډیر په افسوس سره به سړی دا ووایي چې ډیر ځایونه داسې چې په زرګونو داسې کیسونه راځي، اولادونه به یې پر ملایانو ګرځي، زما پلانی ځای خوښ دی، زما پلار مې نه ورکوي، تعویض راوړه، زما فلانی ځای خوښ دی، زما مور مې نه ورکوي، تعویض راوړه. در دې چې دغسې ټلفونونه لا والله راغلی دي چې وایي په هندوانو په شیګانو باندې دغسې تعویض کول څنګه. ولې په دې کې موږ د غیرته څه کار اخلو؟ ولې دا د خپل ځان لپاره موږ عیب او پیغور ګڼو؟ ژوند وخت اولاد ورسره تېروي، که هغه لور وي او که زوی وي، نو ولې د دې په دې کې دومره اختیارات نسته چې موږ د دې د لږ د خوښې خیال پکې وساتو؟ اول خو د دې د خوښې او د رضا ځای ته خو څوک ګوري نه، او که داسې خبر سو چې زما د لور یا زما د زوی فلانی ځای خوښ دی، بیا خو دې قرآن ووایي که دی پر هغه باندې سوچ راوکړي، بلکې نور خشم ورسي چې دومره بې حیا سوی، دومره بې شرمه سوي یاست. پخوا به خلکو غږ نه سو کولی، پخوا به داسې او پخوا به داسې. مه کوئ عزتمنو داسې. نن چې بې شماره کورونه ویجاړ سوي دي، نن چې بې شماره کورونه خراب سوي دي، نن چې بې شماره عزتونه نیلام سوي دي، د دې غټه ذمواري د دې پر مونو پلار باندې راځي چې د دې د حقوقو خیال یې نه دی ساتلی. باید عزتمنو په دا کې لږ غور فکر موږ تاسې پکې وکړو، لږ د دې خوښې ته هم وکتلی سي، لږ د دې څه پوښتنه وکول سي. که چیرې دې داسې ځای در وښیي چې هغه ځای په اخلاقي لحاظ سره، په دنیاوي لحاظ سره، په هر لحاظ سره مناسب وي، نو بیا د خپل غیرت ښکار یا د خپل انانیت ښکار یا د خپل ضد ښکار مه جوړېږه. د خپل اولاد دغه ناز پر ځان باندې ویسه، ګرد عمر به ستا پر دې باندې د احسان. والسلام.